فاكرمندو كتنكو ده پختونخوا په خور کې خبريان ستاسو په خدمت کې حاضر زما کوشش دا وي چې ستاسو دپاره د پختونخوا هغه ستوري راغواړم کوم چې د پختونخوا په سیمه باندې ځلېږي ما سره په خوا کې مخامخ راته څوک ناست دی ارشاد خان د ارشاد خان ډېر ښکلې آواز لري ښایسته ټپې ښایسته غزل او ښکلې روبیانې هم ویلی شي ارشاد خان ته د پښتونخوا په ستورو کې هرکلی وایم او ستړی مشي وایم السلام علیکم وعلیکم السلام صابر ورور ډېره زیاته مننه او ټولو مینهوالو ټولو کتونکو ته زما له طرفه سلامونه ارشاد خان ګرمي هم ده او موسم چې کله ګرم شي نو بیا د انسان نیچر کې بدلون راځي نو تاسو هم بدلون راځي کنه خامخا ضرور ده چې ګرمي او بیا د پیښور ګرمي او ډېره زیاته وي ډېره زیاته ارشاد خان دا راته ووایه تاسو د یخې سیمې سره تعلق لرئ خړپو سیمې په کوم ځای کې کړې زه پیدا شوی سوات کې ما خړپو سیمې هم سوات کې کړې لوی شوی هم تر میټریک پورې تعلیم ما سوات کې کړی د هغې نه پس بیا زه راغلم پیښور ته او بس دلته ژوند کوم نو کور ته څومره وخت پاتې کور ته میاش پس هم لاړ شو زیات هم شي کله شل ورځې پس لاړ شم چې کله هم بس ټایم میلاویږي نو کور ته پکې چکر لګوم خامخا مور خو مور یې مور نه به دعا اخلي نن چې مونږ څه هم یو په کوم مقام یو نو دغه د مشرانو دعاګانې دي مور پلار دعاګانې دي ارشاد خان ستاسو چې دا کوم قد قامت دی که نه دې ته چې زه وګورم زه یم چې ارشاد خان که سندرغاړی نه وي نو دې به کوم فیلډ ته تلو که زه سندرغاړی نه وی نو بیا ما د بولینګ ټرای کوله چې زه پاکستان کرکټ ټیم ته تللی خو شوق مې د کرکټ سره داسې ډېر نه و نو دغه فیلډ مې اختیار کړو دغه خپل شوق مې ترسره کړو او دغه ځای ته مې ځان راورسوم صحیح دا راته ووایه چې ارشاد خان کله نه ورته دا معلومه شوه چې ارشاد خان اواز دومره ښکلی دی چې پښتانه به ډېر ما خو د مخکې نه داسې نعتونه ملې نغمې به سکول کې ویلې خو اکثر چې به کور ته رالم یا به مې ځان له به مې یو مایک جوړ کړ او خپل کمپیوټر سیستم ته مې لګولم نو په هغې به اکثر ما سه ریکارډ کړه نو خپلې له ټول ناول خو به خپلې مورکۍ ډېر ډاد راکړو چې یو ورځ به ته غټ سندرغاړی ښه ځای ته به رسي نو کله چې به ما خپل سیستم باندې ځان له سه ریکارډ کړل مور ته به مې واورول نو مور به ما ته وي ډېر ښایسته آواز دی نو زه به خوشحاله شوم نو د هغه ورځې نه ما هغه وایرس راکې سیوا کېدل سیوا کېدل نو اخر چې مینه مې نور هم سیوا شوه نو هغه ځای ته راورسېدم دا راته ووایه ارشاد خان زه ډېرې ساده پوښتنې کوم هغه پوښتنې چې زمونږ د معاشرتي سره یا زمونږ دا چې کومه ټولنه ده دې سره زیاتر ټچ وي که نه او د ډېرو خلکو به دغه ارمان وي چې یاره صاحبه جان دا تپوس کړی وی نو ښه به وه نو زه د اولیدونکو او د کتونکو چې کومه هغه سوچ دی نو زه یم چې دغه خبرې پکې زه لږې راولم د ارشاد خان کومه سندره خپله ډېره زیاته خوښه ده یا ټپې یا ډېرې زیاتې زما خو ټپې ډېرې زیاتې خوښېږي ټپې خو ویلې مم دي او ټپې مې ډېرې زیاتې خوښېږي او بله زما اولنۍ زما یو سندره وه باران باران مې ډېره خوښه ده یو د ژوندون په نوم باندې یو سندره وه ډاکټر سراتل صاحب لیکلې وه او خمار سندره زما ډېره خوښه ده ډېره مې خوښېږي صحیح ښه نو تاسو ټپې ډېرې خوښې دي نو که لږې زمزمه هم کړې نو څنګه به وي مینهوال به هم خوشحاله شي کتونکي هم خوشحاله ضرور ولې نه یو څو ټپې تاسو ته هم ډالئ مینهوالو ته هم ډالئ اوخکې مې پرېږده چې بهېږي هو د یار له درا بینوا راغلی یم پردی راوړي نه خپلېږي هو که د ماشوم په شانې وکړې خدمتونه مخ دې د یو میلیون روپو دی وای
کم سل خوی دی د پیسی نده میانا د وینو ڈک خلای راولا جنے پیار پسی بنگڑی خوڑلی دینا دیر خوی دیر خوی ارشاد خان بهر ملکونو سفر خو مې کړی دی. افغانستان خو زمون خپل ملک دی. دوبۍ ته تللی یم زیات. دا هغه ځای پښتانه ډېر مینه ناک خلک ډېره زیاته مینه ورکوي، خو بیا ځینې خلک پکې زمونږ چې د غریز علاقو وي نو آغا داغو آغا مینه په سړی اکثر داسې عجیبه غوندې ولګي کنه. ځینې انسان په غصه شي بد په ولګي، خو په هغه غصه ځکه نه ده په کار چې آغا د غرونو علاقې مینوال دي، ساده باده خلک دي. داغو آغا مینه داسې په عجیبه اندازې نو ټول مسافر ډېره زیاته مینه کوي، ډېر مهمان نواز خلک دي، مهمان نوازۍ کې تکړه دي. پاکستان کې دي کوم ځای ډېر زیات خوښ دي؟ په مینه ورته زما خوښ کومراټ ډېر دی. کومراټ چې ځایمه چې هلته کې بس یو ورکوټی غوندې کې ځای مې وي، د سیند په غاړه مزیدارې ونې وي، نو کومراټ مې ډېر زیات خوښېږي. او د ټولو نه عجیبه خبره چې په پاکستان کې زه هر ځای ته تللی یم سیوا د مري نه، چې مري ته زه لا تر اوسه پورې نه یم تللی. او دا مې ارمان دی چې مري ته ځم، خو ټایم نه میلاوېږي. میلې داسې کتونکو ارشاد خان سره به انشاءالله دا یو وعده کوم چې یو پروګرام به را جوړو او ارشاد خان د مرې په ځان سره بوځو. بیا خو به را سره خامخا ځي چې کتونکي ډېر زیات خوشحاله شي. ضرور به دله مونږ راته ضرور. مننه مننه. او څو پیرې مې پلانینګ کړی دی چې زه لاړ شم او ویډیو شوټ کړم هلته، او شوی هم داسې دي چې بس پلان شوی ده چې سبا نه بل سبا به ځو یا به سبا ځو. بس په عین موقع هغه ویډیو هم کینسل شي، بیا بل ځای وکړو د ټایم د وجې مرینم پاتې شو. ارشاد خان ما ته داسې ستاسو د چهرې نه داسې لګي تاسو ډېر مینهوال دي، مینه ډېره کوئ ځناورو سره؟ مینه کوئ ځناورو سره؟ خو مینه کومه ډېره زیاته. ځناور دې کور کې ساتي؟ بلکل. ما په ورکوټوالي مې سویا ساتلې ده، سویا مې ډېر خوښېږي. او بل دغه مې ډېر خوښېږي، دا واړه توتیان سي زیړه رنګ دا مې ډېر زیات خوښېږي. اکثر زه لاړ شم، زیات تر افغانستان خلک دا ډېر شوق کوي، هغو والا غټ ځایونه جوړ کړي. دلته هم بلا ملګري دي، آر جې بلال دي پکې یاد په خیر وي، هغو ډېر ساتلي دي. بلکل. نو هغه ډېر زیات خوند ناته کوي چې بس زه ورته ولاړ یم ګورم ورته سره. لکه هغه احساس د نظر کوي چې بالکل مینه څومره پکار ده. بالکل. ژوند څنګه پکار دي؟ درته وایي ارشاد خان چې دا جواب زه اکثر په ټپه کې ورکوم. وای جانان چتلو راته وي، جانان چتلو راته وي، بیا تر قیامت پورې نشته دیدنو. خسته ټپه ده، خو د دې نه داسې لګي چې ستاسو جانان شته که نشته؟ نو ظاهره خبره ده چې نشته. بالکل. انسان بیا ډېر زیات خفه کېږي، او دغه درد چې څوک تېر شو هغه بیا بار بار راتازه کړي، مونږ یې نه راتازه کړو. خو بخښنه درنه غواړو، مونږ ته خو پته نه وه. او مینه په کار ده، ډېر مینه وال تاسو سره مینه کوي، او هغوی به تاسو له هغه مینه ضرور در کوي. ارشاد خان دا راته ووایه چې کوم خلک دې فیلډ ته راته غواړي، سندرغاړې جوړېدل غواړي، کوم کوم سیزونه هغوی له په کار کې زده کړي؟ د ټول ناول هغو ته تعلیم ضروری دی چې تعلیم وکړي، ورپسې بیا د استادانو سره ناسته چې هغو په پراپر باقاعده زده کړه وکړي، د دغه میوزیک په راګونو ځان پوه کړي، د هغې په ټیمپو هر څه په دې کې مختلف. او بیا د موسیقۍ مثال د دریاب دی چې څومره ځې دومره راته کولاویږي. نو زده کړه ضروری ده، زده کړه دې وکړي، تعلیمونه دې وکړي. او اکثر زه دا وایم هم زیاتو ملګرو ته پته وي چې که د استاد سره ناسته ولا خوند نه ورکوي، یا استاد اکثر مشکل باندې میلاویږي، هر څوک مصروفه وي که نه، ژوند مصروفه دی، نو بیا یوټیوب باندې دغه ټولې لیسنې میلاویږي د هر سیز.
نو د چا چې سره شوق وي هغه دې دا یوټیوب نه بیا صحیح طریقې سره زده کړه وکړي. خو تاسو په ورته لږ اسانه کړه، خو دغسې زده کړه بیا د استاد نه بغیر کیدای شي یا کم استاد سره؟ نو دا یو حساب راځي، یا د استاد سره خواته ناست، خو هغه چې بیا داسې خواته ناست هغه خو بیا جدا زده کوي. خو اکثر استادان مصروفه یا میلاویږي نه چاته، استادان مشکله باندې مصروفه ژوند دی. نو بیا هغه کم استادان چې دي هغو په یوټیوب هغه ویډیو اپلوډ کړي، هغه صحیح طریقې سره ښودلي چې دا داسې وکړي، د آواز دپاره دا دی، دا سرګم دی، نو بیا دې د هغې نه زده کړه وکړي. دا خبره ارشاد خان، زمونږ زیاتر خلک داسې دي چې هغوی سندرغاړی ډېر نه قبلوي، خو سندرې ډېره قبلوي، هغه خلکو ته به څه پیغام ورکوي؟ دغه مسلې خو اوس زیاتره ختمې شوي دي، مخکینو خلکو کې به دا زیات خوا د کلو سایډونو علاقو ته دا پاتې دي چې سندرې اوري، میوزیک اوري، ماشومان لوی ټول اوري، خو چې سندرغاړي ته شي هغه بدې شي. نو دغه ښه خبره نه ده چې سم د سندرې سره څومره مینه کوئ دومره سندرغاړي لم په کار ده چې د هغو سره هم مینه وکوي او اکټر سره مینه وکوي، ځکه چې هغو ستاسو لپاره کار کوي، تاسو ته پښتو در رسوي، تاسو ته شعر در رسوي. نو دغه غلطه خبره ده چې چا پسې بدې ردې. ارشاد خان، اخیر ته پوښتنه ده، چې کله ټیم درته میلاو شي دغه ټیم پسې کېدی؟ زیات تر ریهرسل کې چې هارمونیم سره ریهرسل وکړم اکثر لګیا یو، بیا چې ټایم میلاویږي سټڈی ته پکې ټایم وباسو، نو سټڈی او ریهرسل دې نه علاوه بس نو بس دغه کار دی، ضروری دی چې ریهرسل وکړي، محنت بکې، نو مخکې به په نور څه پوهېږي. ما به تاسو ته وایي چې د میوزیک مثال د دریاب دی چې څونه زده کوي دونه به پکې مخکې ځي، نو نور زه به پکې زده کوي. بیا چې ټایم میلاویږي، ټایم د میوزیک د ریهرسل جدای، د سټډي جدای، بیا پکې د شعر کتاب وګورو. د ټولو نه اول له خپلو مشرانو قدر وکړي، د مور او پلار قدر وکړي، ځکه چې دغه داسې برکتي مشران دي چې کله یې انسان ته پته نه لګي، خو چې بیا کله نه وي نو هغه نشوالی بیا محسوسوي، یوازې والی کمې محسوس کړي. نو د هغو قدر وکړي، د خویندو وروڼو قدر وکړي، جنګونه ختم کړي، ځکه چې دغه لږ ژوند دی، پته نشته چې څوک کله مري. د مرګ مشران وایي د مرګ مشر کشر نه دی معلوم، نو مینه خوره کوي، نفرتونه ختم کوي، دغه ژوند دی بس. ارشاد خان، د وخت راکولو ډېر زیاته مهرباني، وړوکې نوټه ستاسو موږ له وخت راکړو، یو جهان مننه. قربان ستاسو نه مننه. قدرمنو کتونکو، د پښتونخوا ستوري همیشه به ستاسو لپاره د ارشاد غونډه ښایسته ښکلي ستوري راغواړي. ارشاد خان داسې سوچ لري چې د نفرتونو نه پاک دی، داسې سوچ لري چې زمونږ روان نسل ښه وخت تېر کړي، خپله هم دغسې وخت تېر کړي، نورو خلکو ته هم د ارشاد خان غونډه سوچ ولري او دغه سوچ خپل کړي. خپل قربا صابر جان په خپلو دعاګانو کې یاد ساتي چې هر چېرته اوسي الله خوشحاله ساتي.